جو اللہ نے بارا پتہ کہ قانون جوڑ کے تو پولیو سر یو معصوم معذور جی دا خود یو معصوم در ہے سر ٹول ملک بدنامی گی دا یو سے ما در نہیں دا یو سے ما بچی دی دا دی ٹول معاشری بچی دی دا یو اسلامی قانون دی او دل تا قانون دی سر معصومان در ہے تپارا جن ملک نہ معصومان انصاف سا میرے ابتدا تھا او پاکستان کی نشتا بے بو